السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. هیله لرم چې ټول به خاص دی، روغ جوړ باسئ او صحت جامع وطن وي. زه منیر فاروق په یو بله ویډیو کې راغلم. په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شئ په ډېرې ایزي او اسانې طریقې سره د فیسبوک پروفایل انلاک کړئ. ویډیو سټارټ کوم. نو سیمپل زه راځم دغلته د فیسبوک اپلیکیشن باندې کلیک کوم. کله مې چې په دې فیسبوک اپلیکیشن باندې کلیک کړو بیا به راشو خپل پروفایل ته. کله چې زه پروفایل ته رالم ګورئ زما پروفایل اوس لاک دی او زه غواړم اوس دا بیرته چې دی انلاک کړم. نو انلاک معنا دا چې بیرته پخواني حالات ته وړل. یعنې هر څوک به کولی شي چې ستاسو پوسټونه وګوري، ستاسو پروفایل چیک کړي، ستاسو معلومات وګوري. نو سیمپل زه راځم دغه یو لاک اټ یور پروفایل باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړل ګوره دغلته دغه یو لاک اټ یور پروفایل باندې چې دی لاندې وګورئ یو انلاک دی او بل چې دی لرن مور دی. نو تاسو په دغه انلاک باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې انلاک باندې کلیک وکړل بعد د هغې نه بل ځای راشئ ګوره لاخر کې وګورئ ډاون انلاک یور پروفایل باندې به کلیک وکړئ. کله چې د انلاک یور پروفایل باندې کلیک وکړل نو په مکمل ډول ګوره ماته میسج هم راغله چې ستاسو پروفایل چې دی انلاک شو. نو بس اوکې باندې به کلیک وکړئ. ګورئ زما پروفایل انلاک شو. اوس هر څوک کولی شي چې زما پروفایل وګوري، زما پوسټونه وګوري او زما پر مثال که زه ویډیوګانې خپروم، پوسټونه کوم، تصویران خپروم، نو هر څوک کولی شي چې ستاسو دغه وګوري، کوم معلومات چې تاسو خپاره کړي دي هغه وګوري.